غنی بابا پېشان او شرنګ باندې نظم لیکلې دی او دا په دوه برخو کې تقسیم دی یو د فلسفي تر اف نه دی بل د شاعر تر اف نه جواب دی نو غنی خان پدین نظم کې وای چې داسوز او ساز دا شان او شرنګ یو سور د وخت د خیال اورنګ دا اوخ کاروان د سحر ما خام د ګوتی او شوندی او مې او جام اومید او خندا او جړه او خيام دا گل دا ساز دا شان او شرنګ یو سولې د وخت دا خیال او رنگ دزور دزر د تور پړق دعا او جړام او د خور پړق دا پړق د سرو شوندو مغرور پړق دا چال او جمال دا خیال او رنگ اړنګ دوړنګ سپارېټنګ دا خولې کاته پنیاس کاته دا ورو نازک پانदास کاته د لړو کاته د سپوږمې د مخ نرګس کې پټ پټ د عیاس کاته د مینا رنگینا د شان او شرنګ یو صورت د وخت د خیال او رنگ داناج د دا لولکو بهار او گل ماخام او خيام او ستار او گل گلزار او چغار او قمار او گل دا سور او سرور دا سور او سرور او شان او شرنگ یو سور د وخت د خیال او رنگ شاعر د فلسفي جواب څور کای نمره تسترګي د یار نوی نه دسترګو سرووی نه خمار نوی نه او ترټنګ او ټکور او سرودوی نه مستي او جنون د دلدار نوی نه دا سوز او ساز دا شان او شرنگ یو تار د دلدار د خمار اورنگ دا خولی کاته پنیاس کاته داورو نازک په انداز کاته د لړو کاته د سپوګمۍ دمخ نرګس کی پټپټ د اياز کاته دامین ارنګینا دا شان او شرنگ یو تار د دلدار د خمار اورنگ دا خولی کاته پنیاس کاته دا اورو نازک په انداز کاتو دا ناش د لولکو بهار او گل گلزار او نسیم او ستار او گل سری شونډي د یار د سپرلي پشان ژوند دکړی مستي او بهار او گل د سور او سرور او شان او شرنګ یو تار د دلدار د خمار او رنگ سپردل د غناب او خندا د یار کاګ کات پرزاد یار انداز د مستۍ او ټول د غم شریسترګیو شونډه زم ما د یار د مسمه خام د جون غورزنګ یو تار د دلدار او خمار اورنګ دا اوخ کاروان د سحر ما خام د ګوتیو شونډه او مې او جام دتلو پ امید پ ایمان او زور دتلو پ مستۍ پریوات د خيام د ګل او ساز او شان او شرنګ یو تار د دلدار د خمار اورنګ زمایږه د موندو پدې کو تاسو ته زب بن په خبره کوم نو خبره به ډیره وو دشي غنی خان زولې سپړما او ز د غنی خان تعلیمات ولې خورو ما نو غنی خان یودا سي مبارز ده چې د یوازی مولا او پیر لخوا لنند ما تکړي الله تعالی او دا الله دا رسول صلی الله علیه وسلم په غلطه نمائندګي باندې بلکه کو فلسفي مراه پاسه دلې دے کو ساينډانوم را پاسه دلې دے او دا الله تعالی دا عدم موجودګي خبره کړي دا چې انا اعوذ بالله الله تعالی نشته دے نو غنی خان ولا دا سه جواب ورکړي دے چې بیا دا ساينټیس سره او دا فلسفي سره س جواز پاتې نشي نو غنی خان هم در خبر کای چې د فلسفي س فلسفادار فلسفیدل ته قسم مراده نو فلسفي تاسو ګور کندا فزکس والا د ساينټسټ دي نو پدې کې ټول خلک خلق داسې دي چې اغوې د الله تعالی د وجود نینکاری دي او شان او شرنګ یعنی په دنیا کې د څونم ورو نه کونه دي نو هغه وای چې دا هر څ په خپل پیدا شېوي دي یعنی د دې څوک خالق نشته دی دا د اوی نظریه دا یا د اوی عقیده د ارسوجي ود تاسو وای او اوی وي چې د هر څه لکه بخل پيدا کیږي نو غنی خان د دې نظریه رد کړي او فلسفي اورمبه دغه نظریه پيش کړي چې را داسو او سات د شان او څرنګ یو سور د وخت د خیال اورنګ لکه دا د وخه یو سوره ده او د وخه یو صبر توای کومه لکه هر څه د وخه سره باران په وخه راځي سر په وخه راځي مستن په وخه هر څه یو وخت او بس د وخه سره یو څه پیدا شي د وخه سره یو پنا شي دا د ویا کې ددا نو پدی کې سم لکه دا وخه کاروان د سهر ما خام د ګوتو شونډیو مې او جام امید او خندا او جړاو قیام د ګل د اساس د شان او شرنګ یو سوره د وخه دا خیال اورنګ د فلسفه خبرې دي نو دا زور دا زر د تور پړق دعا او جړاو د تور پړق د پړق د سروشن د مغلور پړق نو دا چالو جمال دا خیال اورنګ اڑنګ دوړنګ سپاری ټنګ داهر سچ دي چې سهوم دي کومنګا مذهبي عقیدلرو کوهارس لرو یعنی د دې دنیا او د اخرت کې سدي نو دا اسي دا وخت پیداوار دی او پدې کې د خالق د تخليق سره دخل نشته دی او بیا د خولې کاته او پنیاس کاته د اورون د اورون نازک پانداس کاته او دالړو کې تاسو پوغمه د مه نرګس کې پټ پټ د ایاس کاته نو د مين رنگینا داشان او سترنګ یو سور د وخت د خیال اورنګ فلسفي د هرڅه وي چې ټیک ته پدې کار سره کې خاص دی هو د دې نه مقصد نشته بس هرشي جوړ شوی دی او بنابشي دا ناج د لولکو بهار او ګل ماخام او حیم او ستار او ګل گلزار او چغار او خمار او ګل دا سور او سرور او شان او شرنګ یو سور د وخت د خیال اورا دا د فلسفي یعنی د ساينټيست عقیده ده چې دا سومرچیس دونم تخکاریږي کوډا کوليدي او کا کولنی کنا نو دا ټول چې دي د دې څوک آ, خالق نشته ده او بس زونه دی پیداکېږي ک انسانم راغلی ده بس راغلی ده لړ بشی کنه نو دا, دا دا وو اخی دا رانی خان هو تا باقلی دلیل باندې د الله تعالی موجودګی د الله تعالی قدرت ثابتای او څورتوي نه مړه دسترګي د یار نوینې دسترګو سر وینې خمار نوینې ته مخلوق باندېستا ریسرچ او تحقیق شته دی خو د مخلوق چې پیدا کړي دي د ثداد پاره پیدا کړي د چاډ پاره پیدا کړي تر هغه نشه هغه خمار نویلی یعنی د دې پشا خالق او د خالق مینا تا ته د نظر ناراضي او ټنګ او ټکور او سرود ویني مستي او جنون د دلدار نویني دا دنیا چې د ټنګ ټکور د سرود د محفلي هر ځای کې محفلي په جوړی شي وي دي ته داسې زونه ني ني خو د دلدار هغه مستي او جنون نوي نه چې الله تعالی په دې کې د عمر خاص دي کې د خاص ولې د عمر پروت ده دانګونه ولې دونه پروت دي د خوندونه ولې دونه پروت دي نو ته د دې د خالق هغه مستي جنون د انسان سره چې د مينې یعنی مينې د جنون د حد پورې ده تا هغه نخکاریږي نو بیا ته غني خنسوي د سوز او ساه د شان او شرنګ د سومره مغم او خدی د شان شوکت رنگونه اوازونه خوندونه ذایقې نو داسه شه ده واني خان ورته وای یو تر د دلدار د خمار اورنګ داسبته دا یو کنیکشن ده د چالک امنګ انسانان یو نو د تمام محفل الله تعالی جوړ کړي دي د انسان د پاره او دا یو تارد ایو رابیتدا یو ربت ده سه د الله تعالی د مینه یو پیغام ده نو یو تارد د دلدار د خو مار اورن دا د الله تعالی د انسان سره د مینه ثبوت ده او د سه د خو مار او د رنگ د رنگونو د خایستونو چې الله تعالی د خپل انسان د نشکولو غړی په خپل مینه باندې ټیک شوي نو دا سول او صد د شان دا دا او شرنګ یو تار د دلدار د خمار اورنګ دا اسيني دي او بیا غني خانوي چې د خولي کاته پنیاس کاته دورو نازک پانदास کاته د لړو کېتا د سپګمې د مخ نرګس کې پټ پټ د اياس کاته وګورې د سپګمې پلړو کې پوریازو کې تاکي کنه وریا زلاری شیخ کارشی بغوازي راشی نو بیا پناشین دا پر پټونه زمون سره چکایب او په د نرجس په غوږ کې د سوق مونږ ته ګوري د مونږ ته ایاز ګوري زمونږه ماشوکه ګوري الله نو دامین رنگینه د دا شان دا دا رنگ. دا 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 او شرنګ یو تار د دلدار د حمار اورنګ د د الله تعالی د کائنات او کې چې خوندونه او رنگونه ذایقي د هر څه چې دي د د الله تعالی طرف نه مينه ده او خسته مينه ده انسان سره او دا رنگونه ش... او شرنګونه چې دي نو داد دا الله تعالی د منی او د الله تعالی د دا وجود داغه د هاستې ثبوت دی نو هن خان بیا وای د خولي کاته پنیاس کاته دورو نازک پانदास کاته د ناش د لولکو بهار او گل گلزار او نسیم او ستاره او گل سری شونډي د یار د سپرلی پشان جوندي کری مستي او بهار او گل دا سورو سرور او شان او شرنګ یو تار د دلدار د خمار اورنګ ته چې د کائنات نسمرا زایقې اخليس عمر خوندونه له نو دا ثبوت دا د دې خبرې ثبوت چې د دې سوق پیدا کون غشته دي او سپردل د ګناب او خندا د یار کاګه کاته پرزاد د یار انداز د مسته او تول د غم سره سترګې او شونډې زما د یار نو دا مسما خام کې د جون غرزنګ یو تار د دا دلدارو خمار اورنګ ماخمر شمس نو پای کې د جون یو غرزنګ کارېګي کنه نو دا سچ دي چې په ورځ کول کاينات د دې اخوندو نارنګونه نو دا د الله تعالی د وجود ثبوت ته یعنی دا سنا چې الله نشته دی اوسې نه شته دي دا او فکر وند سحر ما هم دا ګته شون دی مې او جام کافي لريوانی د خوانو سحر او شي سحر شوم ما خام چې انسانان راځي او بیا ځي کنه پناشي او دا ګوتو شون دی او مې او جام داتل په امید په ایمان او زور داتل په مستی پریوا ته د خيام څوک چي دی دا الله سره مينه کوي او دا الله سره مينه کوي پریوزي او پاسي لکه د خيام پشان دا ګول او ساز او شان او څنګه یو تار د دلدار د خمار اورنګ نو دا تمام ګولونه سازونه ساز او خارونه او څنګهونه دا د الله تعالی د وجود منته بالکل دلیل دی چیرې الله شته دي دې خالق شته دي هغه د غني بابا نوسی بارام خان هغه خبره کوله چې را چې ته تاسو کو چې خدای شته دي نو هغه وته ګلو غني بابا ورته ګلو خور چې ووي دې ګولتا tine ته ګول تاسو وليته بیا ومن ګولې دوه چې دا ډیزاین شوه دې کنه ډیزاین شوه نو هر څه ډیزاین شوه دې کنه تاسو زه بسو خما کوم د ما سره پاینه و دا پانه دا پانه دا وینو نارتاو شي دا پدې کې کرخې دي او پدې کې بقې ده یو خسته ډیزاین باندې دا پانه دا وونه جوړ شي ودا نو هغه ورته وېچو بالکل دا ډیزاین شي ودی نو راني خانوي چې خال ډیزاین شته دی او ډیزاینر بني دا سچي جوړ دي نو کو څوک دا خبروږي چې را دا په خپل جوړ دی دا د عقل نه خالي خبره ده دا, دا سچين جوړ دی دا چا جوړ کړی دی بیا د دا دې دا دام فلسفه د دا عقلی دلیل په کار ده چې دا د چا د پارو جوړ کړی دی د دې مقصد سره نو دا د دې جوړون کې الله دی او دا جوړکړی د چا د پار دی د خپل ما شوقي د پار دی انسان د خوشاله وله پار دا پار دی چېر دا انسان د سونو تو ګوري خواندونارنګونه تی وښلي او دې په ماب باندې مې نه نو دلته کې په کائناتو کې لټون د چا د الله ده دا سنيشته ده چې را سی زونه پخپل پیدا کیږي او د دې خالق پني مثال په تور باندې اوسه په ځنګل کې روان دي ایزابادینشته ده خو روان دي روان دي ګوري یو جونګر دلته کې نو خامخا انسان داغه په ذهن کې برازي جدل تا سقراغلي ودا جونګړې جوړه کړې ده نو چکلې و جونګळा په خپل نشي جوړې ده دا رنګه وړو کینه وړو کې سیس په خپل نشي جوړې ده دا دوم رخای نات دا په خپل جوړ شو او بیا په دې کائناتو کې ماران دی لړمانان دی سین زخي دی چنجي دی کنه زمري دیو قسمه قسم مخلوق دي کمزورې مخلوق دي او بیا زورور مخلوق همشته نو ولیدا کوم ولیک پرپلا کوم زوره پیدا شو ولیدا زوره ور خپل زوره ور پیدا شو نو د دې ټول تقسیم چره ان تخليقوم سا کړی ده او تقسیموم شوی ده او هغه تقسیم كون کې او تخليق كون کې سوک ده هغه الله ده نو دا جواب غنی خان چاله ور کی ساينټیسټ لور ٹھیک شو